نو زموږ د سلف عادت دا و چې هغې چې به کله اعمال او عبادات کول نو هسې د هغې په مزاج کې خو الله تعالی د اعمالو کثرت ورکړی و هغې به په ډېره زیاته طریقه عمل کوئ، لیکن هغې سره به غم د اعمالو د کثرت او د قلت په دې شکل باندې نه و لکه څومره چې به د هغې سره فکر د اعمالو د کیفیت ولو چې زما عمل په دغه شکل دی چې الله تعالی قبول کی او که نه دی. لکه زموږ د سلفو باره کې راځي چې هغې به ټوله شپه عبادت کوئ، ډېر ځله به داسې وسو چې د ماخستن په اوداسه باندې به د سهار لمونځ کوئ، د سهاره پورې به هغې د عبادت څخه په ټوله شپه کې بل شغل نه و درلودی، لیکن چې کله به سهار نو بیا به د هغې پر دې مخانو پر چهرو باندې ډېر د ناامیدۍ اثار، بیا به هغې په خپلو دعاګانو کې د خپلې عاجزۍ اظهار په دې شکل کوئ، هغې به دا ویل یا ربي ما عبدناک حق عبادتک، یا الله چې ستا د شانه سره کوم عبادت لایق و هغسې عبادت خو مې نه وکړې، و ما عرفناک حق معرفتک، یا الله چې ستا د شانه سره کوم معرفت فرما باندې لازم و هغې شان معرفت مې ستا د شانه سره مناسب نه وکړې. د هغې سره به دا غم نه ورسره چې ما لږ وکړې که ډېر وکړې، هغې به ټوله شپه پر عبادت تېره کړه، لیکن د دې ټولې شپې په عبادت کې دننه به د ده سره غم د خپل عبادت د کیفیت ورسره و چې آیا ما داسې عمل وکړې چې د الله تعالی د شانه سره لایق دی که نه دی، آیا ما داسې عبادت وکړې چې په هغې باندې مې د الله تعالی رضا نصیب سي او که نه، آیا ما داسې عبادت وکړې چې په هغې کې زما مقصود صرف اور صرف د الله تعالی رضا وه او د الله تعالی د رضا څخه سوا زما په نیت او زما په زړه کې بل غرض رانه لې. نو ځکه الله تعالی قرآن کریم کې انسانانو ته وایي مرګ ژوند د دې دپاره دی لیبلوکم ایکم احسن عملا، چې تاسو کې بهترین عمل څوک کوي، دا نه مانا چې په تاسو کې ډېر عمل څوک کوي، د ډیرو د لږ فکر د ډیرو د لږ امتحان الله تعالی نه اخی، الله تعالی د انسان د اعمالو د عباداتو د کیفیاتو امتحان.